السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان وخی او روغ جوړی ګرانو غوتونکو نیو ولاګ کې درته ویلکم کوم شارټس تاسو وکړه اتیر ټریپ موږ کشمیر ته والو کشمیر نه چې څنګه راغلو اوس پلان جوړ شو د شوګران خلک ناران کاغان ته ځي او شوګران سریپای نه وی کتلی نو ان شاء الله تعالی موږ دا دواړه کور کو دی ولاګ نو ټول مرګری ګوري ویډیو خوندونه مزه ته اخلي موږ پلان دې سومره ټایم کې موږ رسو تقریبا 300 کیلومتر فاصله د پېښور نه پېښور زموږ سفر سٹارټ شو د خیره دلته موږ ټینکې فل کا ټینکې سره 11000 روپے کې د دې ګاډي فل شو هونډا اوس په ان شاء الله تعالی مخ کې زو ټول مرګري خو ویډیو ګوري خوندونه او مزه به اخلي خو احترامات ترکلی وایو لا زو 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 ان شاء الله بل دی ورکو سونه ټینکې سو کې فل کا 12500 12000 کې 11000 11500 کې ټینکې فل شو هوا مواد ته چکو د خیره او ان شاء الله تعالی خپل سفر جاری کو مخ کی زو د پیښور نام دې سره عبد الله سکه دلته ماشین کار خراب دی کار اچھا بغاړي کړه ته هوا سیټ کړه ها اته وسه دال ایزا صحیح ګاډي کې هوا مونږه چکو هغه نه بعد سفر جاری کو خو دلته آیس کریم ملاويږي ټیسټ مونږه ګورو کو ټیسټ فستون تاسو هم راشه او ټرای کړئ سفر ډیر خوله روان دی ماشاءالله روړ سیدو اوس اپټا باټ ټنل او دلته کې لکشان دی ودری د خیره اوس په خپل سفر مخ کې جاری کو مونږ سه دونی می ګنټه سفر وکړو په شاور نه اپټا باټ پوری اوس ان شاء الله تعالی مخ کې ټول مرګری ویډیو ګوري خوند مزه ته اخلي ښا هزاره ایکسپریس وی ډیر زبردست ده چاته سفر پته هم نه لګي دومره آرام دی سفر دی کیږي ښا کولی زبردست اوس ګورو چې 100 روپیه لې پېښور نه مان سره ټول پازي پورې کتنه وای بھائی کتنه وای پېښور نه مان سره پورې 300 روپیه هو غي ملګری مې وګ شو ولا مې لک جسونه را واخست جسونه بوس کی په دې به گزارو کې حال اله ایو خراس پای سشي لکه جی ډیر جات تیار او چې کله هم سفر وکي مان سره موټر باندې مخ کې درته سنگل روډ برای شي لوکیشن به آن ساتي خپل او سفر به کوي به سنگل روډ دی او رش ډیر زیات دی احتیاط سره بځي ډیر زیات اوګی شوی وو او بالا کوټه بس نږدې یو دلته مروټه او خوړه ال نور ریسټورانټ کې خو تاسو ته بخکاری چې مونږ سره بغ چکن هانډیو خوړه او ور سره فرایډ رایس وو او چاول او
minutes later. That time we were going to Shogran site. I am going to go to the road. کم لوکیشن باندې جوړ شوې دي ډېر خولي خولي مونږ اوس ان شاء الله ګرځو ځان له هوټل ګورو چې کوم هوټل کې زمون قسمت الته مونږه کمر نیسو او بس بیا ان شاء الله تعالی نور سین تاسو سره شیر کو کای بھائی بیا کو مل جائے گا 7000 کا زیادہ ہے نا بھائی زیادہ ہے نا یہ 7000 کا یہ روم آپ لوگ چیک کرے ذرا 7000 کا یہ واش روم بھی چیک کرے آپ لوگ یہ واش روم ہے اس میں 7000 کا کہہ رہے ہیں 500 کا نہیں یار 500 کا کچھ نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا یہ روم آپ لوگ چیک کرے یہ کہہ رہے ہیں کہ 6000 کا یہ چیک کرے ابھی ہوٹل بس گرزو ہوٹل بک تھی زیادہ تر ہوٹل بک تھی بنگا بس کوشش کو کرتا روم جانتا ہوں نہیں سو یخنیم ڈیرا جاتا رہا اس میں آ جائیں گے ہم لوگ پانچ لوگ آ جائیں گے یہ واش روم ہے چیک کر عثمان دی سر باہر جشتا پخلیم کولے شی دا کوٹی جی زمونگا جانتا بک کا دا خیر ورزو انٹری کو بیارا زون اور گپ شپ لگو زمون گھر اٹھے رو رہا سیر دے خیر سرا ټول عمر کرو ډیر زیات مننه خاص خوشاله به ټولو سي او سبا ورځ د ولاګ انتظار کوي ان شاء الله تعالی د الله په مان خاص خوشاله به ټولو سي چینل سبسکرایب کړئ